السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. د فیسبوک ملګرو، خدای مو راوله، خدای مو جوړ روغ لره، خدای مو ژوندي لره. خدای دې وکړي چې تاسې ټول جوړ روغ یاست، خوشحاله یاست. غواړم نن پر یو دوه درو موضوعاتو باندې ستاسې سره لږ وغږېږم چې خدای دې وکړي ستاسې توجه م هغې خوا ته واوړي. ملګرو، اول خو ژمی دی په کندهار کې. دا زه چې ناست یم، دغه زموږ کور دی، دغه دوې درې خونې احمدشاهي خونې دي، دغه نه کوي، غنیمت دی چې په دې خاطر چې ونه کوي، ګرمې دي، زموږ امکانات دلته په نشت حساب دي. یعنې موږ تر اوسه د صندلي څخه استفاده کوو. دا خونې بیا تقدیري دغه د احمدشاهي خونې دي، پخوانۍ خونې دي، یو درې خونې په دا کور کې هغه احمدشاهي لرو. نو دا ماشاءالله ډېرې ښې تودې دي، دغه څخه یې راګرځولي. نو به دغه ورته کوم چې دا غږ به نه راځي. دوستانو، دا دوه درې ملګري پیدا شو، اخلاقي صاحب هم راغلی، نور ملګري به هم راشي. مره به خپلو خبرو ته دوام ورکړم. دوستانو، په غوښته مې یو اول دغه محترم جهاني صاحب چې د افغانستان په خاص توګه د کندهار د سترو شاعرانو څخه دی، د غټو شاعرانو څخه دی، د هغه په باره کې خپل نظر ولرم. بیا غواړم دغه د تیر کنفرانس چې د اسلامي هېوادو د تعلیم په اړه پر دغه باندې مې خپل نظر ورکړم. دوستانو، د زموږ محترم جهاني صاحب زموږ د افغانستان یو د غټو شاعرانو څخه دی، خو په دا اوس کې د ځینې خپرونې شروع کړي دي. په دا خپرونو کې چې د ده سن و سال هم ډېر زیات دی، د ډېر عمر سړی دی. خدای نه خواسته په د اخر د عمر کې د یو داسې بدنامۍ سره مخامخ نه شي چې بیا به موږ دغه خپل یو ویاړلی شخصیت د لاسه ورکوو. جهاني صاحب په دا اوس کې کله کله لایف راځي، کله د خلکو پوښتنو ته جوابونه وایي. نو په هغه کې دی ځینې خبرې کوي چې هغه د افغانستان دپاره یا د افغانانو دپاره تر زار هم بدترې خبرې دي. د مثال په توګه جهاني صاحب پر امان الله خان باندې هم یو څه خبرې کړې وې چې دا د افغانانو ته سره کرښه ده. یعنې افغانان هېڅکله پر غازي امان الله خان او د ده پر امثالو باندې داسې خبره نه شي زغملی چې هغه دې د افغانانو دپاره د ازار او اذیتو باعث وګرځېږي. ما تېره ورځ د جهاني صاحب د یوې پوښتنې جواب واورېدی چې د امیر عبدالرحمن خان چې د افغانستان د اوسني جغرافیې ساتونکی یا بنسټ ایښودونکی همدغه امیر عبدالرحمن خان دی. که موږ تاسې امیر عبدالرحمن خان مطالعه کړو، دغه نننی افغانستان د ده د برکته ولاړ دی. یعنې که دی نه وای، دغه نننی افغانستان به موږ نه درلودی. که ده په هغه وخت کې د انګریزانو مخه د دغه قرارداد په سبب نه وای ډپ کړی، د هغو سره جوړجاړی نه وای کړی، د هغو سره لارې ته نه وای موافقې ته رسېدلی، نن به دغه اوسنی افغانستان هم موږ نه درلودی. دا به هم دغه افغانستان په شان چې تر اټکه اوس هم د پنجاب په لاس کې دی، دا به هم نه وای. نو دا د ده برکت و چې د انګریزانو سره یې معاهده وکړله او انګریزان یې بېغمه کړل. انګریزان یې نور د افغانستان د لاسونې څخه پر شا شول. ده په خپل ډېر قوت و طاقت هغه مخالفین چې په دې خوا کې وه د افغانستان بېلتون یې غوښتې، د افغانستان یووالی نه زغمی، د هغو په مقابل کې ودرېدی او هغه یې ټوله وټکول. ټوله د واحد افغانستان د واحد بیرغ لاندې، د واحد جغرافیې لاندې متحد ټول کړل. او په ټول افغانستان کې هغه چې امنیت راوستی چې د شرق او د غرب او د شمال او د جنوب پورې هېڅوک چاته څه نه سوی ویلی. یعنې زموږ کاروانونه، زموږ خلک په امن کې تر شمال او د جنوب پورې تلله. د پر افغانستان کې در کابله تر کندهاره، در کندهاره تر هراته، در هراته تر تور غونډۍ و اسلام کلا، همدارنګه در کندهاره در بولدکه، پر ټولو باندې لوی لوی کلاګانې جوړې کړې. په هغو کې د ډاک سیسټم فعاله کړي چې کاروانونه به په هغو کې شپې تېرولې په دا کلاګانو کې. بیا د ډاک سیسټم د یوې ځای څخه در بله ځای پورې د دوی هغه پوسته یا خطونه
یا دولتي فرامینو مکتوبونه ډېر په اسانه تلله. په هره کلا کې یعنې پر رباط تقریبا رباط 20 کیلومتره کېږي، د کلاګانې جوړې کړې چې تر اوسه یې مسار شته، خلکو لیدلي دي. کله چې به امر صادرېدی د مرکز څخه، بیا به نو د هرې کلا پرې در بلې کلا پرې ډاګیان وو چې هغو به د آس په توسط بلې ته رسوي. حتی په 200 ورځو کې د افغانستان د مرکز څخه هرات ته فرمان رسېدی، چې دا په هغه وخت کې ډېر یو غټ سهولت و. دغه لویې لارې چې بیا ټولې یې پخې کړلې او د ټولو لارو پر د شلو پر رودو باندې پلچکانو پلان جوړ کړل چې قافلې دا رقم وخت کې کله چې سیلاب راځي، کله چې اوبه بهیږي، نو پر هغه باندې بیا د کاروانونو لارې نه بندېږي. نو دا دغه امیر و چې دا کار یې وکړي. د امیر په باره کې ډېرې خبرې دي، زه نه غواړم چې دغه اوسنی وخت هغه ته دغه کړم. بیا به بل وخت که دوستانو غوښته یا کومه پوښتنه درلودله، بیا کېدای شي زه به د هغو جوابونه ورکړم. نو ده په دغه سره خو امیر یاد کړي دی، یعنې امیر باندې ډېر داسې بد نه دي ویلي، خو ویې ویل چې د اوسنۍ جغرافیه د ده په برکت ولاړه ده یا د دغه کړې ده. خو بالاخره پر هغه باندې ډېر د یو غټ مستبد نوم کښېښوی، هغه یې ډېر ظالم یاد کړي. ګرچې د جنایتکارانو په مقابل کې ظلم یا استبداد زه خپله روا کار بولم، چې د هغو په مقابل کې ده باید اقدام کړی وی، بله چاره نه وه. یعنې ده باید مجبور و چې دغه غله جنایتکاران د دې جغرافیې څخه ورک کړي او د هغو په مقابل کې داسې جدي اقدام وکړي. همدا برکت و چې دغه د امیر عبدالرحمن خان چې یعنې دغه امنیت چې در ظاهر خانه پرې موږ درلودی، د هغه د امیر عبدالرحمن خان برکت و چې بیا د غزې ته په میراث ورپاتې سو. در هغه وروسته بیا غازي امان الله خان ته په میراث ورپاتې سو. دغه نه میاشتې د سکاویانو په وخت کې یو څه ګډوډي راله، هغه هم بیرته د نادرخان غازي نادرخان په توسط کنټرول سول. بیا نو د امنیت تر دغه وخته چې د ثور کودتا کېدله په افغانستان کې امنیت و، یعنې برکت یې ټول هغه د امیر د وخت و. نو پر امیر باندې د مستبد نوم ایښول یا د ظالم نوم ایښول فکر کوم چې دا به مناسبه خبره نه وي. جاني صاحب ته د خپل یو کشر ورور په صفت چې ډېر احترام ورته لرم. زما په افغانستان کې په دا دوه نفره چې یو په هنر کې و، د هنر په ډګر کې چې استاد فطرت ناشناس دی، محمد صادق فطرت ناشناس، او د شعر په ډګر کې خپل جاني صاحب دی. یعنې دوی دوه ته زه ډېر احترام لرم. دا د دواړه ستوري چې دا زموږ په ډګر کې د هنر او د شعر په ډګر کې بې جوړېږي، یعنې د دوی جوړه د دوی تشه ډکول، یعنې بیا دا هېڅکله زه خو په ډېر وخت کې نه بولم چې بیا تکرار شي. یعنې دوی هغه چیرې دي چې دا د نړیواله سطح، یعنې په نړیوال بینالمللي چیرې دي، یعنې دوی د نړۍ په سطح، اصلا د اسیا د براعظم په سطح وتلي خلک وو، هغه په هنر کې بل په شعر و شاعري کې. نو زه نه غواړم چې د دوی بدنامي وسي یا دوی خلک په سپکو نومو یاد کړي. جاني صاحب ته د یو خپل کشر ورور په صفت وایم چې ته ډېر ښه شاعر وې، ډېر ښه شعر دې وکړي، شعرونه دې وویل، ښه حماسي شعرونه دې وویل، انقلابي شعرونه دې وویل، اجتماعي شعرونه دې وویل. په ټولو کې ته پر هر رقم شعر ویلو باندې برلاسې وې، افغانانو مې احترام درته درلودی. ښه خبره به دغه چې ستا په دا اوسني عمر یا په دا اوسني سن سال کې تاسې نور په خپل هغه څېړنیز کارونو بوخت سئ، دغه په دغسې موضوعاتو باندې، سیاسي موضوعات چې هغه ستاسې مسلک هم نه دی، ستاسې کار هم نه دی، پر دغه باندې نورې خبرې ونه کړئ. دا به ستا دپاره ډېر ښي. هغه خپل نوم به وساتې، یعنې خپل نوم به دې دغسې ژوندی ساتلی. دا که ته یې که نه یې، نوم به دې ژوندی، انشاءالله ټول افغانان به دې په ډېر ښه نامه یادوي. نو دا زما د ورور، د یو کشر ورور په صفت، او چې جاني صاحب ته ډېر احترام لرم، د هغه احترام په خاطر، د هغه احترام په سبب زه څخه یې ویله کوم، خواست کوم چې نور خپل ځان سپک نه کړي، خپل ځان داسې نه کړي لکه ناشناس بیچاره چې د یو څو متعصبو کړیو په سبب بې ځایه په هغه ځینې څرګندونې وکړلې او په افغانانو ته یې سپک کړي. حال دا چې نه سپک کېږي، د هغه شعر او ادب، د هغه موسیقي، د هغه هنر به د افغانانو په زړو کې وي. خو دغه نوې طبقه چې اوس نه پوهېږي، یا نوې طبقه چې اوس د 20 کالو ده یا د جېش حتی د 24 کالو ده، نه ناشناس پېژني نه جاني صاحب پېژني. دوی بې تجربې خلک دي، دوی ته ډېر یو کوچنی شی ژر د بدنامولو سبب ګرځي. نو زما د جاني صاحب څخه هیله ده چې نور پر دغسې موضوعاتو خپل د مسلکه لرې ونه غږېږي. دا به د ده دپاره هم د کامیابۍ سبب شي، زموږ دپاره به هم شي. موږ به هم دغه جهاني په دغه درانه نامه تر هغه وخته یادوو
لکه نن چې د صدیق پسرلي صاحب محمد صدیق پسرلي صاحب کلیزه وه، موږ به د جهاني صاحب کلیزې خدای پاک چې ژوندی لري، که نه و تر هغه ساعته چې افغانان ژوندي دی به په ښه نامه یادوي. دا به د ده دپاره یو ډېره ښه خبره وي. زما خپله هغه وخت چې ناشناس، ما د ناشناس یو کنسرټ په یاد دی، دا زما د سیند د خلکو ټولو په یاد دی. ناشناس یو کنسرټ په هغه وخت کې په افغانستان کې یو افت راغلی و، د هغه افت لپاره د په غازي سټوډیوم کې یو کنسرټ ورکوي. د دې کنسرټ پیسې په هغه وخت کې ټولې دغه ته وبخښلې، به سرې میاشتې وبخښلې چې د هغو سره کومک وکړي. دې کنسرټ ته د ټول افغانستان څخه خلک کابل ته راله. کندهار خو نو بیا ډېر د شوقیانو حتی که درته ووایم چې کندهار بیخي نیم کندهار د دغه دپاره ولاړ چې هلته امکانات یې درلوده چې د کنسرټ د ناشناس وویني. یعنې د ناشناس دونه یې هواداره وه. کله چې ناشناس د خپله دغه څخه ولاړی په سیاست ورګډ سو یا سیاسي خبرې وکړلې، په هغه هم بیچاره نه پوهېدی، یا پر هغه تاریخي معلوماتو چې د ده سره هېڅ ضرور نه وه، لازم نه وه، په هغه کې د مطالعه هم نه درلودل، په هغه باره کې ځینې څرګندونې وکړلې. هغو قصداً غوښتل چې دغه د افغانانو ویاړ د افغانانو ښه هنرمند بدنام کړي. تاسې به په یاد چې هغه د پټې خزانې په باره کې هغه څرګندونې وکړې چې هغه یو افغان دښمن څوک هم نه کوي. بیا خپله یې اعتراف وکړي چې حتی ما دا پټه خزانه نه ده مطالعه کړې، یعنې هغه ما نه ده دغه کړې. نو دا ته چې پټه خزانه ویلې نه یو پر هغه باندې بیا نظر وکړې، دا به نو بیا د هغه د چا دپاره ډېره یو شرموره خبره وي او پر هغه باندې خبرې کوي. پټه خزانه خو هغه کتاب دی چې محمد هوتک د شاه حسین هوتک په امر دغه جوړ کړي. حتی د یوه شاعر کره به چې کله محمد هوتک تلي 2 میاشتې به 3 میاشتې به د سفر پسې کوي چې د هغه ځای و، د هغه ادرس و، د هغه کور به یې معلوموي، د هغه ځینې بعضې شعرونه به یې راوړل، د هغه په باره کې به یې معلومات کوئ. د هغه هېڅ کوي چې انیګر سره حتی د قدامت تاریخي هم د هغه نه مني. د ده بیچاره کمزوري وه او هغه څه وه چې دی په هغه شي نه پوهېدی، په هغه کې یې بحث کوي، یعنې په هغه کې غږېدی. دا ټول عمر که څوک په موضوع نه پوهېږي او پر هغه باندې بحث کوي، هغه د ده دپاره ډېر دغه ده. نو دا د ناشناس د بدنامۍ سبب وګرځېدی. ګرچې د ناشناس بدنامي د ټول افغانستان بدنامي ده. موږ نه غواړو چې زموږ داسې یو عزتمن هنرمند چې هغه د نړۍ په سطحه یو څوک دی، حتی په ټول 120 میلیونه پښتنو کې باندې ډېر ګران دی، یعنې ډېر ګران دی. ټول د ده د هنر شوقیان دي. که درته ووایم چې په ټول افغانستان کې د هر قوم که ازبک دي که تاجک دي که ټول دي، د ټولو د خوښې وړ یو هنرمند دی چې حتی ده په هره ژبه شعرونه ویل دي، په هره ژبه یو غزلې ویلي دي. تاسې وینئ د فارسي کې ده تر پښتو ډېرې ښې غزلې ویلي دي. یعنې ټول موږ تاجک وروڼه هم د ده د جغ هنر شوقیان دي. نو ده بیچاره په ډېر جزي خبرو د یو متعصب سره په مرکه خپل هغه نوم ته صدمه یا خپل هغه شخصیت ته صدمه ورسول. که نه د ناشناس نوم ډېر غټ دی، هغه به نه ورکېږي. همدارنګه که تاسې فکر وکړئ، جهاني صاحب چې زموږ یو ډېر ویاړلی شخصیت دی. زه خپله د ده خپرونه 40 کاله تر مخه په امریکا غږ کې د شپې پر 10 بجې کول، یو ساعته خپرونه وه، د هنري خپرونه. دا ما مسلسل کتلی، یعنې ما هېڅ یوه شپه مې هم نه ده پرېښې، یعنې ټول عمر مې کتل. زما په دغه کې به نو یو خاطره هم د دې راسره وي چې د جهاني صاحب پر دغه خپرونه باندې زه ډېر شوقي وم او ډېر مې کتله. کله کله به د یو شاعري مېلمه کوي، بیا به د هغه د شعرونو د اصلاح دپاره هم کوله، یو څه ویل. نو دا د ده زموږ دپاره یو ډېر ویاړ و. په داوس کې جهاني صاحب یو کتاب لیکلی و د فتوا په نامه. یعنې زه فکر نه کوم چې دغه د ده د مسلک سره مطابق وه دا کتاب چې د لیکلی و. که تاسې دا کتاب مطالعه کوئ، په دې کې ډېر شیان شته چې باید د نه وی ویلي، باید نه وی لیکلي، باید پر هغه باندې غږېدلی اصلا نه وی. نو دا خو دغه خلکو کار دی چې د دې کار مسلکیان وي. د ده مسلک شعر دی، په شعر کې بیا جوړېدی. نو زما هیله د ده څخه دغه ده چې پر دغسې خبرو باندې نور دی بحث ونه کړي. نفس خان وایي کله کله راځه او حاجي سرچپ صاحب هم رااخله. حاجي سرچپ صاحب خو څخه ورک دی، هغه ډېر چپ دی، دا جیب کې چې مریض نه وي، جوړ روغ یې. ما د هغه سره ډېر مجلسونه کول په شخصي
موده به 2 ساعته مجلس کوي، بحث به مو کوي. نو هغه فکر کوم اوس یو څه سپین ږیری هم دی، مریض هم دی، څه مشکلات به خامخا لري، نو ما هم نه دی په زحمت کړی، نو خدای دې ژوندی لري. بله موضوع چې دوستانو پر غواړم پر وغږېږم، دغه د پاکستان په بلنه د اسلامي هیوادونو یو سیمینار و د 2 ورځو دپاره چې دوی په دغه کې رابللی و، یو کنفرانس و چې رابللی و په اسلام آباد کې، د دې دپاره چې د ښځو د تعلیم پر موضوع باندې وغږېږي. دا ډېره ښه خبره ده. موږ هم په وار وار د خپل حکومت څخه غوښتي دي چې د ښځو تعلیم ته اجازه ورکړي، د ښځو تعلیم باید آزاد واوسي، د ښځو تعلیم موانع باید نه موجود. او تر اوسه حکومت هم په دې کې نه دي ویلي چې موږ په قطعي توګه دا تعلیم نه منو یا مو بند کړی دی. خو دوی ځینې خبرې یا ملاحظات لري، وایي چې دا په دا خطر باندې تر څو چې موږ دغه دپاره یو کړنلاره جوړوو. غیر افغانانو ته د دې دغه بهانه هم د منلو نه ده، باید دا کړنلاره جوړه شي، ناوخته دی. خو موږ بیا په دې موضوع کې د پاکستان اوسنۍ هڅه یا د پاکستان دغه سیمینار رابلل، دا د دې دپاره نه و چې دوی د افغانانو د نجونو د تعلیم دپاره دې کار کړی دی، یا دوی دونې د افغانانو خواخوږي خلک دي. زه فکر کوم دغه زموږ د تعلیم بندېدل د پاکستانیانو دپاره، د پنجابیانو دپاره، پاکستانیان به ټول نه یادوم، پاکستانیان زموږ ورونه دي، د هغوی هېڅکله د افغانانو بده نه ده غوښتې. د پاکستان خاص خلک پنجاب یا د پنجاب واکمنان یا د دوی د پوځ واکمنان چې هغو تل د افغانستان د بربادۍ دپاره کار کړی دی او کوي اعلام لګیا دي. هغه هېڅ وخت په دې کې صرفه نه کوي چې افغانان ټول بدنامه نه کړي، د افغانانو د بربادۍ دپاره کارونه وکړي. نو هغه هېڅکله نه غواړي، نه په دې خوښ دي چې په افغانستان کې دې د ښځو تعلیم وي. هغه د خدای دغه غواړي چې دغه وسي. دا چې دوی د فعلا دغه دپاره چې د یوې خوا دوی د افغان حکومت بدنامي ووایي او د بلې خوا د افغانستان په تعلیم په بندېدو دوی خوشحاله هم دي. نو د دوی دغه کار د منافقته ډک و. دا د دې دپاره نه و چې دوی زموږ تعلیم غواړي. که دوی زموږ تعلیم غوښتی، په افغانستان کې به دا حالت نه وای، موږ ښه تعلیم هم درلودی د نورو د ښځو. نو دوی یوازې د دې دپاره چې زموږ اوسنۍ اداره هم بدنامه کړي، نور یې منزوي کړي، نور یې خارجیانو په خولو کې ورکړي. چې په 2مه درجه بیا زموږ غربي ګاونډی او ایران دی. یعنې دوی هېڅکله زموږ د افغانانو دپاره یا د افغانانو د ښه والي دپاره دوی کار نه کوي. دوی تل موږ غواړي چې په دغسې جهالت کې مو وساتي. ملګرو، د په نیټ کې څه مشکلات راځي، خامخا یو څه مشکلات راسي، بخښه غواړم. اوس هم د انټرنېټ یې دغه وکړله. نو افغانستان په یو داسې جغرافیایي موقعیت کې واقع کړی دی چې 2 ظالم همسایه‌ګان مو چې موږ په وچه کې ګیرې وادي چې موږ هېڅ دریاب ته بحر ته لار نه لرو. هغه د بحر لار چې مو درلود، د هغه هم پنجابیانو انګریزانو غصب کړه، هغه یې بیا پاکستان ته په میراث کې ورپرېښول. که خدای کول یو وخت به بېرته موږ خپل نور افغانستان چې اشغال دی ترلاسه باندې، هغه هم یو وخت راځي انشاءالله. که خدای کوله متل دی وایي چې اوبه پر یو لار تېرې سوي بیا تېرېږي، که خدای کوله. هغه هم خدای راولي، هغه وخت هم راولي، بیا هغه وخت ګورو. خو فعلا موږ په یو وچه کې راګیرې هېواد یو، او د بغل 2 ګاونډیان مې ډېر ظالمان دي چې د هغو څخه هېڅ رنګه موږ د خلاصون دپاره لار هم نه لرو. که موږ دونې روابط د دوی سره خراب کړو، هغه زموږ تجارتي لارې پر دوی سپرېږي، دوی د هغه دپاره رنګارنګ مشکلات راته جوړوي. تاسې سږ کال ولیدله، د کندهار انار په نړۍ کې بې جوړېږي. ما خپله 2 باغچې درلودلې، تقریبا 8 جریبه ساحه ده. په دې کې تقریبا 50 خروار انار، ډېر ښه انار و چې دا باید موږ خرڅ کړي وای، په هغه مو پیسې جوړې کړې وای. حال دا چې 1 افغانۍ مو نه کړه په جوړه، پر ځای د دې چې موږ یې خرڅ کړو، هغه به کڅوړه، یعنې په کڅوړه کې 2 منه انار یا 1 کیلو کم 2 منه انار ځایېدله، دا دوی په 10 افغانۍ غوښته. هغه 10 افغانۍ عالی قیمت یې، نو 10 افغانۍ زموږ څه دوی په 50 په 80 تر 80 پورې ورکوله دکاندارانو. نو د دې 10 افغانۍ در بازار و تر مارکېټه رسولو شکېدلو، هغه مصرف نه په جوړېدی. نو پر ځای د دې چې هغه وکړو، نو بیا مو هېڅ دغه نه کړله. یعنې په هغه ځای کې مو په هغه باغچو کې مو هلته بس خلکو ته دغسې ورکول، چې هر څوک راتلله بس موږ به 1 ګونۍ انار ورکول. په دې خاطر 1 افغانۍ هم نه کړه جوړه. یعنې دا د دوی د منافقت د وجې چې پر موږ باندې خپله لار بنده کړې ده او موږ ته یې کوم اجازه نه راکوي. ولې دا زموږ تجارت چې دوی ټول
پخوا چې زموږ تجارت و زموږ د وچې میوې تجارت د لندن او مسکو سره و ډېر او پر نیمه یې بیا یوازې د هندوستان سره و چې ښه میوه زموږ لکه انځر او جوشي او هغه ډېر ښایسته کشمش دا به دغه ته تلله هندوستان ته تلل او زموږ چالو کشمش او ارتاوي یو قسم دي دا چې موږ کشمش وځړو دا دغه لمر ته هواري کړو دې ته ارتاوي وایي دا بیا مسکو او لندن ته تلل دا زما په یاد په کندهار کې موږ دوې درې د کشمشو پاکولو فابریکې هم درلودې چې دلته به بیا پاک کېدل بیا به سپلای کېدل دغه ارتاوي بیا به نو تلې لندن او مسکو ته دا چې هغو په چش کې استعمالول خو نو بیا د هغو کار و نو اوس موږ هغه لار چې پر دوی سپاره ده د ترانزیټ لار هغه دوی مطلقه بنده کړې ده هندوستان ته موږ لار نه لرو چې زموږ میوه هلته مصرفېدله نو افغانان سخت په سخت دغه کې راګیر دي په سخت جغرافیایي موقعیت کې راګیر دي چې هېڅ نوع د خلاصون لار هم د دې خلکو څخه نه لرو نو الله پاک چې دوی د دې کورې د دې جغرافیې څخه نابود کړي چې موږ خپل واک خاوندان سو او هغه پاته افغانستان چې د دوی تر لاس لاندې دی د انګریزانو په میراث کې پاته دی هغه هم په خپله خاورې پورې ملحق و او د هغې خاورې هم موږ دغه سو ملګرو دغه لږ څرګندونې مې وکړلې پر دغه دوو موضوعاتو باندې خدای دې وکړي چې تاسو هم په دې کې راسره موافق یاست چې مې دا دوه زموږ وتلي نوموټي هنرمند او شاعر وه چې د دوی د بدنامولو دپاره چې دوی خدای پاک را بدنام نه کړي او په ښه دغه ولاړ سي نو ما دوی څخه یې ویله هم وکړل بالخصوص د محترم جهاني صاحب څخه مې هیله وکړل چې دغه څرګندونې چې دی اوس راځي نور یې پرېږدي بس خپل تحقیق ته په خپل کور کې ادامه ورکړي په هغه باره کې یو شی ولیکي د خپل د شعر و شاعري په باره کې نور په دغه موضوعاتو پسې دی ونه ګرځېږي نو دا به د ده دپاره یو ډېر دروند نوم پاتې شي په آینده کې به موږ د ده یادورونه افغانان یې زه اطمینان کوم لکه موږ چې د بېنوا صاحب 40مه کلیزه اوس ولمانځل د پسرلي صاحب 12 تلین مو ولمانځئ د جهاني صاحب هم تر 100 کلونه پورې د خلکو د زړونو څخه ونوځي او دی به لمانځي همدارنګه زموږ بل ډاکټر محمد صادق فطرت ناشناس چې د افغانستان د یو ډېرې درنې کورنۍ څخه دی د ابو اخندزاده د کورنۍ څخه دی د بیبیانو د کورنۍ څخه دی چې د دوی په کورنۍ کې په لسهاوو داسې نوموټي خلک تېر سوي دي نوموټي چې د افغانستان په سطحه یو څوک وه د هغه هم د بدنامۍ سبب ونه ګرځېږي هغه هم پر هغه خپل موقف باندې پاتې سي نور دې په دغسې خبرو کې چې هغه د دوی مسلک نه دی یا د دوی په هغه کې معلومات نه لري ونه غږېږي او د افغانانو څخه مې هیله ده چې د دغو درنو خلکو د سپکوالي دپاره یا په هغو پسې د ځینې خبرو دپاره څه ونه کړي یعنې د هغو ته حتی یو مشوره د ورورۍ ورکړي نور د هغو د بدنامولو دپاره داسې حرکت ونه کړي چې هغه نور موږ د دوی بدنامي د دوی سپکوالی زموږ خپل سپک دی سپکوالی دی موږ چې هر څه وایي د دوی د ښه والي دپاره وایي د دوی د نامنیکۍ دپاره وایي مننه صدیقي صاحب خدای دې ژوندی لره بلکل دغسې ده زه پوهېږم چې په دې خبره به زما سره دغه ټول لیدونکي او اورېدونکي موافق یې زه چې څه وایم د هېڅ تعصب پر بنیاد یې نه وایم یوازې د دوی د نامنیکۍ دپاره وایم د دوی د هغه نوم چې دوی ګټلی دی د هغه نوم د ساتلو دپاره وایم زما هدف یوازې دغه و نو خدای مو جوړ و روغ لره پوښتنه که څوک لري هغه څرګندونې چې ما تاریخي د امیر عبدالرحمن خان په مورد کې وکړې نور معلومات هم زه په هغه کې ډېر لرم مطالعه لرم په دغه تاریخي مسایلو کې نو که په هغه کې څوک پوښتنه لري هم کولی شي چې پوښتنه وکړي په لیکلو بیا ډېره مشکله یا په دا لایف کې نو تقریبا هغه د پوښتنې جواب زه په یوه دقیقه کې ورکولی شم نو خدای مو جوړ لره خدای مو غم مه راکوه دا چې اوس مو حوصله وکړل دا زموږ ګډو وډو خبرو ته مو غوږ ونیوئ یا مو راسره بدرګه کړلې د ستاسې څخه نړۍ مننه کوم تاسو چې خدای پاک ژوندي لري خدای مو غم مه راوینه خدای مو جوړ و روغ لره الله پاک چې وکړي چې زما خبرې په تاسې باندې نه وي غمېدلې زما د خبرو څخه هماغه مقصد چې زما دی هغه مو اخیستی وي او زما په نمایندګي چې تاسې هر څوک جهاني صاحب ته نږدې یاست زما پیغام ور ورسوئ د جهاني صاحب د یو کشر ورور په صفت د جهاني صاحب د یو خواخوږي په صفت د جهاني صاحب د یو د شعرونو د مینوال په صفت دا زما پیغام ور ورسوئ کله چې جهاني صاحب د اطلاعات او کلتور وزیر و هرات ته په سفر راغلی و زه په هرات کې وم بیا نو ورغلم هلته به تجارت به ملي هوټل کې شپې کولې هلته ورغلم ځینې مشورې مې ورکړلې چې جهاني صاحب تاسې یو څوک یاست دا موقع څخه باید داسې استفاده وکړئ چې یو څه خو وکړئ خو متاسفانه چې هغه هر څه مشورې ما ورکړلې
دی به بې قدرته و، زه پوهېدم په هغه کې د کار نه سوی کولی، زړه بیا غوښتي خو کار یې نه سوی کولی. هارون حکیمي صاحب د ده په هغه وخت کې خوندګوی و یا ویاند و، هغه هم ورسره و. هغه ته مې په شخصي توګه ډېرې خبرې وکړې هارون حکیمي صاحب ته چې ته باید کوښښ وکړې دغه ځینې کارونه چې دلته شته زموږ ستاسې د فرهنګ او کلتور دپاره چې ډېر مهم دي، دغه ته باید تاسې پاملرنه وکړئ، توجه وکړئ. اصلا موږ خپل کلتور چې موږ درلود افغانانو هغه مو ټول د لاسه ورکړی و. نو په دا خاطر مې دوی ته د ورور په صفت وکړلې، ګرچې هغه زما خبره 1% هم د ابادۍ په وسه نه وکړه یا عملي نه شول. نو اوس هم زه جهاني صاحب څخه هیله کوم، تاسې وروڼه چې هلته په امریکا کې ورته نږدې یاست، د هغو څخه هیله کوم چې جهاني صاحب سره دا زما پیغام شریک کړي. ما پیغام د جهاني صاحب د یو کشر ورور په صفت دی. دلته زه نصیحت هم دته نه کوم، دی ډېر تر ما پوه دی، دی ډېر خبرو پوهېږي. صرف یو ما خپل نظر یو توصیه د ورورۍ ورته وکړله. خدای دې وکړي چې پر دم بده ونه لګېږي او هغه ملګري دوستان چې دي پر هغو هم بده ونه لګېږي. نو دته هېڅ خبره د دښمنۍ او د تعصب پر بنیاد نه ده، یوازې د ورورۍ پر بنیاد ده. نو جوړ اوسئ، خدای مو سلامت لره، خدای مو غم مه راکوه. ستاسو د حوصلې څخه نړۍ مننه چې تر اوسه مو حوصله وکړل، زما خبرو ته مو غوږ ونیوئ. تاسو چې خدای ژوندي لري، ښه شپه ولرئ. په افغانستان کې دا تقریبا دغه بجې دي، 10 بجې دي پوره. نو تاسو ته ښه وخت غواړم، ښه شپه غواړم، که چا ورځ ښه ورځ ورته غواړم. دا د مرض او دا د آفت او د ټولو ظالمانو او خاینانو څخه مو په امن کې غواړم. خدای مو مل، الله مو مل. ما ته به ټول دعاوې کوئ، په دعا کې به مې نه هېروئ. د خدای په امان.